Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in garan katun ko program ki tafta har kale wayu study mashi wayu aw sunnat an-nabawi tohfa gul dasta da salam pesh ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tasta maluma da che nanani program ke تاسو د قران کریم فرقان حمید د آیاتونو مبارکه او ترجمه او تفسیر اوري د رب العالمین په فضل او کرم سره مون تقریبا یونی مسیپارا اولنې سیپارا او د دویم سیپاری تقریبا نیمه سیپارا مون ختمه کا او رب العالمین په فضل او کرم سره چنن کم آیاتونه مبارکه ترجمه او تفسیر وړاندې کوو سورته بقره پارا نمبر 2 او آیت نمبر 196 سورت بقرہ پارہ نمبر 2 آیت نمبر 196 سلو رقم دویم دو سوا نمبر چکم آیات تے داغی ترجمہ و تفسیر نبا آغاز کو تر پروگرام آخر آخر پورے او آخری آخری لمحات پورے با منگا ترجمہ او تفسیر جاری و ساری ساتو رب العالمین زمان استاس اللہ کلام الہی سارا من محبت نصیب کی او قرآن کریم باندے زمانگا عمل کو تفیق نصیب فرمائی دوستانو د ترجمه نوڑان دی او د تفسیر نه اول اول کې د خپل خبرو آغاز او د تفسیر آغاز د درود شریف نه کو اللهم صل علی سیدنا و نبینا و کریمنا و حبیبنا محمد مبارک وسلم وسلم علی اللهم صل علی نبینا و کریمنا و حبیبنا و محبوبنا محمد مبارک وسلم وسلم علی دوستانو چې کوم آیات مبارک منگنن وایو شروع کی گی دا دینا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْسِرْتُمْ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِي وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدِيُ مَحِلَّهِ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَ7 إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ 10 كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ وصدق رسوله النبي الكريم الامين دا اوغد آیات مبارک د سوره بقره پر نمبر 2 آیت نمبر 196 آیات مبارک کو متاس په جناب کی د تلاوت شرف حاصل کو راځي اول تفسیر کو او بیا اغه نه بعد ترجمه طرف ترازو د ترجمه په مینز کې کم خبرو او د الفاظو ضروری وی وضاحت اغه طرف ته بیا راځو دوستانو اول به یو مسله باندې ځان سره پوی کو نو بیا به مون په دې آیات مبارک په مقصد باندې او غرض باندې بنیاد باندې پوی شو اول به دعا داو کو چې رب العالمین د مونږ استادو بار بار د حج او د عمرې سعادتونه سر د قبولیت نه سر د مقبولیت نه او سر د رب العالمین در زمندګې نه نصیب فرمای چا کړی دی رب العالمین دا هم قبول منظور فرمای کجر سعودی عرب او مکه معظمه او کتلې شی او مسلمان د پاکستان نه حج ته ځي او بیا په سوارلو باندې ځي چا سره اوخوي چا سره خروي چا سره اسوي نو څومره لوی مسافت جوړیږي او لوی سفر جوړیږي دارنګه د پاکستان نه لری لری ملکونه کا افغانستان واغستلې شي کا بیا ترکی واغستلې شي او ایران واغستلې شي نو دارنګه د مکه معظمه د پاره به او د حج شریف د پاره به څوک مراتلل نو په پیدل سوارلو باندې براتلل یو پیدل راتلل یو په سوارلو باندې راتلل نن سبا کچري مونږه بای روډ زوم نو څومره تکلیف ملاویږي څومره ورځو کې انسان مسافت وکي خو بهرحال مخکې زمانه چون کې مشکله وه الله پاک مسلمان له توفیق ورکړو مینه محبت ورکړو قدرت ورکړو چې هغوی به پیدل هم حجونه کولو په بای روډ به څوک تلل او د بای روډ نه وړاندې وړاندې به خلک په مختلفو سوارلو باندې تلل په دې سوارلو په دوران کې او د قافلو په دوران کې به چې مسلمانان تلل نو قسمه قسم تکلیفات و سره مخامخ شول د میاشتو میاشتو سفر بو د میاشتو میاشتو مزل بو نو ډیر کسان به داسې وو پکې چې بیماران بشول احرام به تړلی او بیمار بشو
دویم نمبر دا چې داسې ماحول بم جوړ شو چې په لار کې به قافلې لوټ کېدو خطر راغله مخکې به غله موجود و مخکې به تیرېدی نه شوې داسې ماحول بم موجود و چې دشمنان به منځ کې رال کافران به منځ کې رال روی زمین باندې خو هر قسمه خلک اوسېدل نو د دشمنانو او د هر قسمه درندگانو او د نورو قسمه د بیمارو د وجې نه مسلمانان بعضې اوقات د حج نه پاتې شول خاص کر د بیماری ذکر قرآن کریم فرمایلی دی نو لہذا د قرآن کریم د دغه آیات مبارک پیغام دادی چې کله به حاجیان د حج نه بند کړی شو منې بکړی شو او احرام به تړلی و نو په دې صورت کې او دغه احرام ته د حج کیران ویلی شي چې د کور نه یې تړلی وي نو د حج کیران په صورت کې یا داسې چې انسان حج تمتو کوي او بیا انسان د حدود د حرمو نه مخکې ورته احرام وتړي خو بهرحال چې کله به مسلمانانو ته او حجیانو ته تکلیف پیښ شو او دوی به احرام تړلی و نو دوی به یو بله مسله باندې هم پوهېدل پکار دي چې مخکې زمانو کې به خلک قربانۍ د حج والا به ځان سره د کور نه روانه کړې وه چونکې دومره فیسیلیټیز سهولیاتونه چې هلته به خلکو ته قربانیان او پیسو میلاوېدې او که میلاوېدې او پیسو باندې هم خلکو سره به دومره پیسې نه وې نو خپله ساتلی شوې قربانۍ به روانه کړې وه نو دلته احرام به شو هلته به بیمار شو نو په دې صورت کې به دې سره قربانۍ هم وه نو رب العالمین د دغه ټول نقشه ما تاسو ته وړاندې کړه په دې باره کې رب العالمین حکم فرمایي چې کچېرې دا صورت حال رالو چې انسان بیمار شو احرام هم تړلی و او قربانی هم ورسره وه نو د پاره حکم دا دی چې دا قربانی به کسانو له ورکړي چونکې نور کسان خو بزی دی بیمار شو دی به واپس کیږي نورو کسانو له د خپلې قربانۍ سروې ورکړي هغه چې کله حرم ته ورسیږي حرم کې بیا حلال کی هغه نه بعد به دا کس د خپل احرام نه کولاو شي او آزاد بشي دا د رب العالمین په دې آیات مبارک کې یو حکم ارشاد فرمایلو او دا حکم تقریبا د هغې زمانې سره تعلق درلودلو اوس چونکې پیدل نه مزل شته دی او نه پیدل او نه په سورلو باندې سفر شته خو بهرحال دا یو حکم دی او که چېرې راپېښ شي نو د قرآن کریم عمدغه فرمان علی شان دی دویم نمبر خبره پکې دوستانو په دې آیات مبارک کې دا کیږي چې کله انسان احرام واچوي احرام نو د احرام په دوران کې به انسان خپل سر ویخته نه کلی سر به چټاکۍ نه سر به ویخته به کلی نه وړکۍ به نه او دارنګه که څوک زنانه وي یا سړی وي هغه چې کله لامبي هم د بدن ویخته به په زور باندې وباسي نه او دارنګه د ویښتو سره به پوره پوره خیال ساتي او نه به کلی خو رب العالمین فرمایي چې کچری یو مسلمان دی او هغه په سر کې مرض راغلو او ډاکټر وی چې دا ویښته وله کلول پکار دي مثلا زخم ولګېدو زخم د پاره احرام په دوران کې زخم ولګېدو سر چې ورته کل نه کې او ویښته ورته کټ نه کې مثلا هغه سرجري نه کیږي هغه ګنډل نه کیږي یا مثال طور پر سر کې دانې دي که ویښته کل نه شي ویښته کټ نه شي نو هغې باندې دوایي وغیره نه لګي یا په سر کې داسې نور څه تکلیف وي چې مثلا د چا په سر کې سپګي وي روایتو کې راځي چې چا په سر کې سپګي وي او هغې د وجې نه تکلیف کې وي نو هم د هغې دپاره قرآن کریم په دې آیات مبارک کې رب العالمین فرمایي چې بیا دته تکلیف دی هلته په احرام کې دی حج او عمره روانه ده نو دی د مخکې سر کلولی شي مریض دپاره بیمار دپاره مخکې سر کلول د دپاره جایز دي خو لیکن قرآن کریم فرمایي چې چونکې سر کلول وروستو او د مجبورې بیمارې بنیاد وړاندې وکړل سره کل کو نو الله به فرمایي چې درې قسمه ذمہ داریانې په ده باندې لازم شي صدقه ټول نه اول چې دا به فدیه به ورکوي وله یعنی فدیه دا فدیه کې درې سیزونه دي یا به روجی نیسي یا به صدقه ورکوي یا به مریضانو له روټۍ وغیره ورکوي نو رب اوس صدقه څه شی دی صدقه او دارنګه روجی علما فرمایي چې کچری څو غریب وي وسې نه وي درې روجی د ونسی او کچری چا سره قربانی وا نو اول به قربانی کوي که قربانی نو روجی د ونسی او کچری بیا چا سره قربانې پیسې نه وي یا روجی چا نشي نیوي نو د لپاره بیا شپږو مسکینانو ته دوه کیلو غنم ورکول پکار دي یا دوه کیلو غنمو پیسې ورکول پکار دي چې دوه کیلو تقریبا نن سبا زمانه مطابق 100 روپۍ جوړیږي نو ګویا شپږو مسکینانو ته به سلسله روپۍ ورکي دا په صورت کې چې قربانۍ نه وي او هغې نه بعد به پیسې ورکړي که پیسې هم ورسره نه وي نو بیا د درې روجې ونیسي نو دا د هغې کسانو دپاره وي چې کم مریضان وي او په سر کې د سر کلولو حاجت وي او دی په احرام په حالت کې وي نو د پاره بیا دا حکم دی ویښته د کل کې
او غینه بعد د فیدیا ورکی او د فیدیا کې د درې سیزونو خیال ساتي. دریم نمبر سیز دوستانو چې په دې آیات مبارک کې ذکر دی هغه دا چې کچره چا عمره وکړه او حج وکړو او غینه بعد سره د قربانې پیسې نشته, پیسې وسره نشته چې قربانی وکي واجب قربانی. نو الله تبارک و تعالی فرمایي چې دا بل سر روجی نسی د قربانی چون کې شتنه نو قربانی په بدله کې بل سر روجی ونسی. درې په التحج په دوران کې ونسی او اوه روجی بیا چې کله واپس کلی تراشی نو اوه روجی د ونسی. دا چا د پاره چې کم کسان په د حج تمتو وکي. حج درې اقسام دي, اغه تفصیل ما مخکیم لږ ذکر کړو خو مختصر دا چې په دو احرامونو باندې دو حج ځان له احرام باندې وکي, عمره په ځان له احرام باندې وکي او دا انسان سره بیا قربانې پیسې نه وي نو لس روجې بنسي. دا د حج چند مسایلو په دې آیات مبارک کې ذکر وو دغه درې قسمه. سلورم نمبر چې کومه ضروری خبره پکې ذکر ده او هغه دا ده چې د حج مقصد دغه دی چې د رب العالمین نه بندگان ویریږي او کچر رب العالمین نه نه یریږي نو د حج کوم فلسفه او کوم مقصد دی هغه د انسان نه فوت شو. نور باقی د رکو نه بعد چې کوم آیاتونه دي هغې طرف ته راځو. دوستانو چا سره قرآن مجید وي یا چا سره تفسیر وي هغه کلاو کوي, راځئ د دغې آیات مبارک لفظي ترجمه او معنی ستاسو په جناب کې وړاندې کوم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم, بسم الله الرحمن الرحیم. واتم الحج او تاسو پورا کے حج والعمرة او عمرہ للہ اللہ پاک د پارا اللہ پاک د پارا. پدې ځای کې یو خبر رایا د شوا او رسول ضروری ګڼم چې حج او عمرہ اللہ د پارا وکي. تاسو نه یو سوال کوم د پوی د پارا چې ما په جواب باندې رسو پوی شي. سوال دا دی چې حج عمرہ اللہ پاک د پارا وکي نو څه مقصد شو چې دا ذکر تلاوات او داس منز دا اللہ دا پارا ولی نبی چھے اللہ پا فرمائی چھے حج عمرہ دا اللہ دا پارا ہوکے اللہ چھے کلے منز کی فرمائی لی دی چھے منز ہوکے دارنگ زکاة ہوکے اقیم الصلاة واتو زکاة. اللہ اللہ باگ نہ فرمائی چھے تاسو زکاة ما اللہ دا پارا ہوکے حج ما اللہ دا پارا ہوکے او ایزا قمتو مل الصلاة فغسل وجوہکم تاسو او دس ہوکے اخی کی دانو ایجی تاسو اللہ دا پارا او دس ہوکے یا منز دا اللہ دا پارا ہوکے یا زکاة تا اللہ دا پارا ہوکے یا نور چکم عبادات اللہ پا خودلی دا اللہ دا پارا. حالانکہ پا دیز ہے کہ او یو پا صورت کوثر کی اللہ پا فرمائی فصل لربک وانحر منز او قربانی اللہ دا پارا ہوکے. نو پا دی فلسفہ بانیزان پا یول پا کار دی چھے آیا نور عبادت تا اللہ دا پارا ندی کہ نور عبادت تا اللہ دا پارا دی نو بیا حج او عمرہ او قربانے کے ولی اللہ او فرمائل چھے تاسو حج او عمرہ او قربانی اللہ دا پارا ہوکے. پا دی لفظ چھے اللہ دا پارا ہوکے دے کتا فلسفہ دا دی جواب درکو مخ لیکن دیو وڑی دمین آباد. دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. پروگرام پا دے برخه کې داغی سوال جواب اور اسکو مجکم دمینا اڑان دے ماؤ کو رب العالمین ارشاد فرمائی چې تاسو حج عمرہ اللہ د پاره وکي او صورت کوثر کې اللہ فرمائی چې منز او قربانی اللہ د پاره وکي. ډیرو عباداتو کې اللہ پاک دا نه دی فرمایلی چې دا اللہ پاک د پاره وکي. حج عمرہ او قربانی کې خصوصی توګه باندې اللہ فرمائی تاسو دا اللہ پاک د پاره وکي. وجہ صدا دوستانو وجہ دادا چې ډیرو عباداتو کې مونږ نه د ریا او د خودنې او د شومنت ریشو چې دا دا کم وي. که انسان ذکر د ډیر خلک ذکرونه کوي داسې ډیره ریا نه کیږي انسان نه. که انسان نوافل دی ډیر خلک جمعات کې ولاړ دي نوافل کوي. چې کم عبادت تلاوت ته ډیر خلک تلاوتونه کوي نو په دې سیزنو کې ریا ریشو چې دا او د ریا چې کم گنتی دا یا د ریا چې کم معیار دی دا کم دی. پادشو حج او پا عمرہ او پا قربانے کی چونکہ ریا امکانات دیر دی دریا کار امکانات ولی زکا چھے قربانی تاسو گو رہے نو مالدار خلقی کئی او غریبان خلقی نکئی. تاسو گو رہے دا حج پا حوالے سرا مالدار خلق وزدار خلقی
او پک علاقہ کی تقریبا دش زرا سروے زرا کسانی پاگے کے حج پہ دوران کی یا تک اس حج لتلی د غنڈے علاقے نہ یا نہ کس تلی زیات نہ زیات لس کسان تلی وی نو رب العالمین چون کے لگا زورا نہ ورک پ دے باندے چے د ما بندگانو تاسو کل حج لالار شی کل عمرے لالار شی نو تاسو حج او عمرہ کے صرف د ما رضا حاصل اولو د پار لالار شی د حج عمرہ کے د نور و خلقو ذہن او سوچ و فکر مس آتے چھ سبار بعد ما نم سر حاجی لکھ کی یا سبار چھ ما د چوک آواز کی نو حاجی سے باندھ با آواز کی نا رب العالمین فرمائی چھ پدے کے د خلوص نہ کار واخ لے اخلاص نہ کار واخ لے لے لاہیت نہ کار واخ لے وس یو لطف د پار خبر حکوما اچھا داسی ویلی دی چھ یو کس و حج لتلے ہو چھ واپس را نو دکاندار چھ کم جنرل سٹور و کاتب و سر و د میاشتی حساب نو هغه پس ډیر حاجی سے پس ډیر پیسې جمع شوی دې سلوی زو روپیا پس جمع وی چکلا واپس ته حج نه راغ نو دکاندار ته وای چا کاتی والا رجسٹر را واخلا نو دکاندار چې خوشاله شو چې کم دې سلوی زو روپیا ما پس جمع شوی دي هغه پیسې برا کوي نو چکلا وای چې را واخلا نو پین و سره پلاس کیو نو د خپل نوم سره حاجی ولیکل نو هغه ورته جناب حاجی صاحب تاسو سره پیسې راکوي کولی چې دنه پیسې را سره نشته خو مخکې کاتک یې زما نوم مثلا الیاس لیکلی شی او دا ذکر عالم چې دا خپل کاتک ځان سره د حاجی نوم ولیکم نو ځکه رب العالمین زورنه ورکوي په دې باندې چې تاسو حج عمره د رب العالمین دپاره وکوئ د نامې جامع دپاره مه کوئ سبا له ماته حجی خلک ووایي مونځ هم ډیر خلک کوي خو لیکن حج خلق منز کئی عربی کی منز کون کی تا مسولی وائی مسولی خو اوسا پوری منز گزار تا چا مسولی و نویل خو کسو گا حج للاڑو آگے تا خلق حاجی وائی ولی زکا چا دا حج دیر کم افراد کئی نو زکا رب العالمین خصوصی تو گا باندے یو لفظ و سر زیاد کو چا اغا للہ لفظ دے چتا سو حج او عمرہ در رب العالمین دا پارو کئی ذکر رب العالمین فرمائی واتم الحج او پورا کہ حج والعمرۃ عمرہ للہ رب العالمین د پارا فان احصرتم کشر تاسو من کڑے شی فمستی سر من الحدی نو کما چی آسان وی تاسو تا د قربانی نا اغه قربانی او کئ ولا تحلقوا رؤوسکم او سرونا مکلوی حتا ترغه وخت پوری یبلغ الحدی محله چې سو پوری قربانی خپل حلالی والا زیتا او هغه حرم شریف ته نی رسیدلې هغه وخت پورې تاسو سر مکلوی فمن کان منکم مریضا او څوک چې وی دستاسو نه مریض او به اذن من راسه یا چاپ سر کې څه تکلیف وی ففدیه من صیام نو دا کس د سر اول نم کلول شي د احرام د وستلو نه مخکې خو فدیه به ورکوي من صیام د روجونه او صدقتن یا د صدقینا او نسوکن یا د قربانینا فاذا امنتم او کله چې تاسو په امن کې شئ چې کله تاسو په امن کې شئ فمن تمتع بالعمره او چا چې فائدہ واسطه په عمره سره ال الحج حج ته یعنی حج او عمره دواړه چا وکړل په ځان ځان له احرام باندې نو فمستی سره من الحدی نو دته چې کومه اسانه وي د قربانینا او قربانی د وکی اوس که چا سره قربانی پیسې نه وي فمن لم یجد فصیام او کچره چا سره قربان چا قربانی او نمون تا پیسې او سر نوی فصیام ثلاثه ایام نو درې روزی دو نسی فی الحج په حج کې و سبعه او روزی بنسی اذا رجعتم چې کله د حج نه واپس کور تراشی نو او او درې سوشوي تلک عشره کامله دا الله پاک فرمایي چې لس پورا پورا لس روزی شوي ذالک لمن لم یکن له یکن اهله دا د هغه چا د پاره حکم دی چې دا اهل د مکه معظمه نوی حاضر المسجد الحرام حاضر د مسجد حرام یعنی مسجد حرام شریف او مکه معظمه کې چې کم کس اوسیدون کده نو هغه باندې چون کې حج تمتو شتنه او حج تمتو باندې قربانی ده حج افراد باندې قربانی نشته د یو ځان لباسته نو رب العالمین فرمای چې حج افراد والا باندې قربانی نشته نو چې قربانی پر نه ده فرض نو هغه باندې روجیم نه دی فرض واتقوا الله اللہ پاک فرمائی دا اللہ پاک نو یری گئی او دا مقصد و فلسفہ دا حج دا وعلمو او پوئشی ان اللہ شدید العقاب بشک اللہ تبارک تعالی سخت عذاب ورکون کے دے اللہ پاک دمو پا دنیا و پا قبر و پا آخرت کے دخپل و عذابوننا محفوظ و ساتی دوستانو مخ کی آیاتونو کی ہم دا حج ذکر دے خو لیکن دا لطف خبر دا چھ رب العالمین
د حج ذکر سره سره د حج یو دوه درې قسمه سیزون هم ښایي چې په حج کې دغې درېو قسمه سیزون نه ځان بچ کول هم پکار دي. حج د پاره کمې ورځې دي. حج د پاره مخصوص ورځې دي او مخصوص میاشتې دي. حج چې کمې ورځې دي نو هغه زیات نه زیات 15 ورځې دي، او چې کمې د حج د پاره میاشتې دي نو هغه د پاره معلومې میاشتې دي چې هغه خلق زی په ذلقعده کې او په ذلحجه کې میاشت کې بیا د حج په 15 ورځو کې انسان فریضه ادا کوي. خو رب العالمین فرمایي چې درې قسمه سیزون نه پکې ځان حاجیان له ساتل پکار دي. اول نمبر فلا رفثا، دی به بیهوده گفتگو نه کوي، یعنی پوچ الفاظ بن استعمالی، گنده الفاظ بن استعمالی. او دویمه معنی ده فلا رفث دا ده چې انسان احرام واچي، د احرام په حالت کې به په دغه 15 ورځو کې به خاص کر د احرام په حالت کې به خاوند د خپل ښځې ته نزدیکت نه کوي. الله به فرمایي فلا رفث. دویم نمبر سیز ولا فسوقا، او بد کارونه بم نه کوي، ناروا کارونه بم نه کوي، فسق او فجور بم نه کوي، یعنی چې کم د ګناه کارونه دا بم نه کوي. ولا جدالا، او دریم نمبر دا چې حجیان به جګړه بم نه کوي، بحث مباحثه بم نه کوي. او دوستان تاسو که حج له تلیې الله پاکم بوزه څوک نه دي تلی، نو په حج کې جنگ جګړه، حالانکه ګناهونه خو ډیر زیات دي، ډیر زیات ګناهونه دي، خو الله پاک خصوصي توګه باندې دغه دریو فرمایل چې پوچ گفتگو به نه کوئ، یعنی څه ته مونږ کنزل وایو وغیره وغیره، کنزل به نه کوئ، یا د کور ودانې سره به احرام په حالت کې ملاوېږئ نه، او د ناروا کارونه به نه کوئ، او بیا ناروا کارونه خاص کر الله فرمایي جدال به نه کوئ. ولې جدال؟ جدال مقصد دا بحث مباحثه، جنگ جګړې. که چېرې تاسو حج ته تللي نو دا جنگ جګړې پکې ډېرې زیاتې وي، کله په مطاف کې وي، مخکې شه وروستو شه، او کله په رش کې وي، خدای دې داسې کو ګډې وړې خبرې چې کم انسان په خوله باندې نشي راویستی. خو البته رب العالمین فرمایي بحث مباحثې په حج په دوران کې مه کوئ، ځکه چې بحث مباحثې کیږي په حج په دوران کې، جنگ جګړې هم کیږي، مشتو ګریوان هم شي سره، ته مخکې شوې وروستو شما، او ټیلونه به مینځ کې راځي. اوس خو ایرپورټ هم د ایرپورټ کې خلک احرامونه وغیره تړلي وي، او په چې کم د احرام په حالت کې چې کم دوی په ایرپورټ کې چې کم بې صبرۍ نه خلک کار اخلي، څوک څه کوي څوک څه کوي، زنانه یو څه وایو، سړي پکې بل څه وایو، بیا چې احرام کې وي، او بیا مطاف له راشي، او بیا مزدلفې له انسان ځي هلته لاړ شي شپه کوي، او عرفات له ځي، لکه څنګه مخکې آیاتونو مبارکو کې تفصیل راځي. نو په دې کې دوستانو جنگ جګړې پکې ډېرې زیاتې وي، خاص توګه باندې رب العالمین فرمایل چې جنگ جګړې بحث مباحثې حج کې مه کوئ. او ځکه زموږ استاسو نبی پاک محبوب کبریا جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې چا دا جنگ جګړې په حج کې ونه کې، او چا غلط الفاظ او پوچ الفاظ او کنزلې په حج کې ونه کې، او څوک د کور ودانې سره د احرام په حالت کې میلاو نشول، نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا حجی چې دغه درې واړو نه ځان وساتي، دا د ګناهونو نه داسې پاک شو دا حجی لکه اوس مور نه ماشوم پیدا شو، د ګناهونو نه پاک وي. دا حجیم په دغې حد سره داسې ګناهونو نه پاکیږي، خو چې داسې زونه پکې څوک ونه کي، او که چېرې داسې زونه پکې مونږ کوو، جنگ جګړې پکې کوو، او د مور او د خور کنځلې پکې کوو، او سپګې سپورې پکې وایو، ګریوانونه پکې شکوو، او بیا یو بل سره فراډ کوو، فسوق کې هر قسمه ګناهونه راځي، نو یاد ساتئ حج مانت دادا چې ته د ګناهونو نه کناره کشي وکې، ګناهونو نه په سیډ باندې شي، الله پاک طرف ته متوجه شي. نو چې ته د الله پاک طرف ته متوجه نه یو، کار هغه کوي چې الله پاک ته متوجه شي، په همغې عبادت کې ته بیا همغه کارونه کوې چې کوم کارونه عام توګه باندې هم نه دي کول پکار، نو دا حج بیا نه شو، دې ته بیا د خولې حجی ویلی شي. او تفصیل پکې ډېر زیات دی چې کوم مشاهدې سره تعلق ساتي، د کتلو لیدلو سره تعلق ساتي، سوچ حج ته تللي وي، دغه ټولې خبرې ورته په نښه کېږي چې یا دوی جګړې کړې دي، یا به د خلکو جګړې او جنگ جګړې لیدلې وي. نو رب العالمین ارشاد فرمایي چې تاسو داسې کارونه حج کې مه کوئ. دینه بعد چې د آیات مبارک بله کمه حیصه ده، په هغې کې یو بله خبره ده،
دا خبرم دا اوریدو قابل ده بازی کسان با حج تا مخ کی زمانہ کی حج تا بیزان او رسولو او دوی بوی چی نور کا مون سر خوراک او دا خرچ پیسی نوی مون پا اللہ پاک باند توکل کو خدای پاک کور دے خدای پاک ملمانو یو زین برالا پیدا کی خدای پاک منیو فرمایلا چی حج لبا وقت پوری نزی چی سو وقت پوری تا سر دا حج خرچ نی موجودا توکل ځان لسیز دی چې پیسې در سره نه وی وای چې الله پاک کور دی او الله پاک به خپل کور کې راکې الله پاک ملمانه یو دا توکل نه دی الله پاک دینه منه فرمایلی دا او ډیر خلک ما اوریدلیم دی او داسې د عمره ډیر شوق لرون کی کسان مالی دلی هم دی هغه وای چې بس ټیکټ پیسې را پیدا کما او و دومره آنا جانا ټیکټ وشي ویزه وشي الته الله پاک کور دې دومره به چرته خورما څوک به راکی را لیا چا سره به کینما او مدینه منوره خدا الله د نبی خار دی پاغي کې ماده څوک ملاو شي او سنا سه پیسې برا کی یا خوراک سکاک برا کی خرچه مرچه برا کی دین الله پاک منه فرمایله دا الله پاک فرمایي چې کله زی نو ټول نه بهترینه توخه دا خود تقوا ده خو لیکن د زاد راه پیدا کول خرچا وړل دا د الله پاک حکم دی دا د توکل خبره نه ده چې الله پاک کور دی څوک بیراله راکی نه الله پاک کور دی ولی الله پاک چې الته شته دی ولی په کور کې نه درکوي اسې درته نه دا د توکل خلاف خبره رب العالمین دا منی فرمایله چې داسې کلم نه دی کول پکار او بیا چې هلته انسان سوالونه کوي او خلکو ته لاس غوړی خلکو نه سوال کوي رب العالمین په جناب کې د داسې عمرې او د داسې حج بڅه اهمیت او حیثیت وي چې تا سره خرچ نشته ولته بیا ځان نه سوالګرې جوړ کی رب العالمین داسې منی فرمایله دا آیات مبارک کې دغه دوه خبرې ذکر وي هغې نه بعد بیا د حج باره کې نور آیاتونه یا هغې تفصیل طرف ته راځو اول د دې ترجمه کوو دوستانو گورے قرآن مجید تا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحج اشہر معلومات حج معلوم میاشتی دی فمن فرد فی ہن الحج چاچ پزان باندے حج فرض کرو احرام اتڑلو تلبیئی ویلا حج پزان باندے فرض کرو اللہ فرمائی فلا رفث نو دیب دخپلو کرودانو سر احرام پا حالت کی نمیلاوی گی ولا فسوقا او نبا دے فسق کارون کی دا گناہ کارون نبا کی ولا جدال فی الحج او نبا جنگ جگڑی کی پا حج کی دوستانو یو مسئلہ در تا بیانو ما پا دے کے فلا رفتا دا کور والے سرا حاجی نشی ملاوی دے دا کلا چی خزانانم پہ احرام کی وی سڑیم پہ احرام کی وی او چی کلا خزا و خاون دوار احرام نہ بہر وی نہ دا عمرے پہ احرام کی وی نہ دا حج پہ احرام کی وی نو بیا دا کور ودان سرا صحبت کول جائز دی دا مسئلہ مزک وڑان دکڑا چی حسی نج چرتا سوچ لدا خبر ران شی چی کور ودان سرا نزدیکت او صحبت کول دا حج یا دا عمرے پہ دوران کی چور لٹ حرام دی نا صرف دا احرام پہ حالت کی حرام دی نور نزدیکت جائز دے لکسنگا خپل وطن کی جائز دے وما تفعلو من خیرن او اللہ پاک فرمائی چی کم یو کار تاسو کوئی دا نیکینا یعلمه اللہ اللہ پاک پاغی بان خپوئی گی یعنی کہ یو انسان دے سوابو نہ گٹی و نفلو نہ کئی و صدقی کئی و زیاد توافو نہ کئی اللہ پاغی بان خبر دے و تزودو او تاسو دا خرچا دا سفر تیاروئی فا ان خیر الزاد التقوی او بشکا بہترا دا خرچا او سفر دا خرچی چی دا خرچا چی دا التقوی دا تقوی دا یعنی دا سفر کی دنیاوی سفر کی پیسی ضروری دی او اخروی سفر کی نیک اعمال و خرچا ضروری دا و تقونی اللہ فرمائی مانا او یرے گئی یا اولی الالباب اے دا اقلنو خواندانو دا ماخلو دا مین بعد دوبارہ راسو دوستانو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو مخ کی با مکہ معظمہ کی مخ کی آیات چکم تلا ترجمہ وڑان دیکھو داغی تفسیر ارسکو ما مخ کی با حج کی طریقہ دعویٰ چی دا مکہ معظمہ سر نزدے سا خارون لکا عکاس خارشو وغیرہ وغیرہ نو پا داغی خارون تا با
حاجیان لاړل خرید و فروخت بکو او چې کله واپس بیا لاړل نو هغې کې به بیا د ګټې دپاره بې کلي ته سامان یوړو نو هغې کې بهیې ګټه وکړه. نو اصحاب کرامو دا یو قسم سوچو چې حج له انسان لاړ شي نو په کار دی چې کاروباری لین دین اونه کی بلکې صرف اور صرف د رب العالمین عبادتو کی. رب العالمین په دې آیات کې ارشادو فرمایلو چې کچرې حاجیان حج له لاړ شي حج احکامات پورا پورا کوي د حج احکامات پورا پورا خیال ساتي او هغې نه هټ کر دنیاوي ګټه څه کول غواړي تجارت د پاره یو څیز اغستل غواړي څه رزق د تلاش د پاره دوی څه هلې ځلې کول غواړي رب العالمین فرمایي چې دا بالکل جایز دي. دا خو د تیرې زمانې ما یو مختصر تصویر تاسو ته وړاندې کو. اوس ننني حالات حاضره مطابق بعضې کسان ځي حج ته او په حج کې چې کله حج ته لاړ شي هلته سونه واخلي چې کوم د سونې خښتې وي هغه واخلي دلته راشي یا سونې هارونه وغیره واخلي دلته راشي له ګران خرڅ کړي دا بالکل جایز دي. یا په سعودي عرب کې داسې یو څیز وي چې هغه هغوی ته ارزان میلاویږي دلته ورته څه میلاویږي دلته ګران خرڅېږي بالکل جایز دی. یو کس ته دې ځای نه ځان سره څه څیز یوسي او هلته یې خرڅوي او یا هلته یو سودا مودا وکړي او په بل چا باندې یو څیز خرڅ کړي نو دا بالکل جایز دی. یعنی غرض دا چې کچرې حاجی په حج دورانیه کې او د حج په دغې ورځو کې څو پورې مکه معظمه کې وي او د بیع او شرا کوي خرید و فروخت کوي لین دین کوي الله پاک ارشاد فرمایي دا بالکل جایز ده. خبره پکې نشته ده. دې آیات مبارک کې یو خبره دا وه. بله خبره چې کومه دا ده کم حاجیان تلی ما خبرو ته به نه تنګیږي ځکه چې دوی له به دا سیز مزه ورکوي د حج هغه ټولې خبرې ورته وریادیږي خو څوک چې حج ته نه وي تلی نو هغوی به وایي چې دا کم قسم خبر روانې دي خو چې مخکې کومه خبره کومه دا به هم حجي له ډېره مزه ورکړي. حاجیانو صاحبانو او چې کم زموږ کتون کې دي کله چې یو انسان مکه معظمې نه روان شي په اتم ذل حجه باندې یعنی اختر ته دوه ورځې پاتې وي نو مخکې روان شي نو دوی مینا له ځي په مینا کې شپه وکړي او د شپې نه بعد د نهم یعنی د عرفې په ورځ باندې د اختر نه یو ورځ مخکې سحر نه بعد بعد د کسان روان شي مینا کې شپه کړې وي مثلا دا مینا ده دې کې شپه وکړي دې نه بعد راځي مزدلفه یو میدان راځي مزدلفه دی مزدلفې میدان نه مخکې په سایډ کې راځي عرفات میدان نو مینا کې دوی دلته شپه وکړي په دغې میدان د مزدلفې باندې تیر شي عرفات له لاړ شي نو عرفات په ورځ باندې ټول خلک تر ماښام د بانګونو پورې د ماښام وخت داخلېدو پورې ټول خلک عرفات کې ناست وي دعاګانې غواړي ژړا کوي فریاد کوي او ډېر پور نور پور کیف منظر وي الله پاک دې موږ بار بار نصیب فرمایي. عرفات کې چې کله ماښام تیر کی هلته د نن سبا وخت کې د توپې ډز وشي د توپې فایرنګ وشي ډز وشي هغې نه بعد ټوله حجیان ته پته ولګي چې بس اوس وخت عرفات نه د راوتو والا جایز شو ماښام نه بعد جایز شي واپس خلک را روان شي نو د مینا او د عرفات په مینځ کې چې کومه میدان دی هغې ته غونډۍ هم ده دلته غرونه هم دي دې ته مزدلفه ویلی شي. نو اوس راشي د آیات مبارک تفسیر طرف ته. الله به فرمایي چې کله تاسو د عرفات نه راځئ چرته مزدلفې ته نو د اختر شپه خلک مزدلفه کې تیروي د لوی اختر شپه خلک مزدلفه کې تیروي بیا د سبا له د اختر ورځ شي د غټ اختر ورځ بیا په هغې ورځ باندې خلک شیطانان هم ولي او فرض طواف هم وکړي سرم کټا کړي قرباني هم وکړي انسان چې دا حاجی شي او بیا یو دوه ورځو د پاره لکه څنګه مخکې آیات کې برازي بیا راشي شیطان ویشتلو د پاره دوه ورځې مینا کې بیا شپه تیرې کړي. خو دوستانو چې کله د عرفې نه خلک راځي مزدلفې طرف ته دا غټ اختر په شپه باندې نو رب العالمین فرمایي چې کله د عرفات ناراضی حاجیانو مزدلفې طرف ته نو د الله پاک ذکر کوئ. دا ټول خبره ما د یو ټکی د پاره راوسته چې الله پاک فرمایي فذکر الله عند المشعر الحرام د مزدلفه کې چې کله تاسو د عرفات نه مزدلفې ته راځئ نو تاسو د الله پاک ذکر کوئ د الله پاک یاد کوئ او څومره مزه کوي په دې وخت کې د الله پاک ذکر چې احرام په حالت کې وي انسان سرتور سر وي ببر سر وي او د عرفات د غونډو او د عرفات میدان چې کم ریت وي کم ګردونه وي د انسان په مخ باندې د انسان سر ویښتو کې د انسان په ګیره کې او د انسان په ټول
بدن باندې هغه گردونه پراته وي دا گرجن حالت چې رب العالمین کم فخر کی فرشتو په وړاندې باندې دا غي منظر یو ځان لا مزه ده الله پاک دې مونږ بار بار نصیب فرمای سره د قبولیت نه نو انسان چې راضی او یو طرف ته درنه یو څوک رواني بل طرف ته بل څوک روان وي او په لاس کې د تسبیح وي د الله پاک ذکر کې او پزړه کې دا مطمئن وي چې ما د عرفات ورځم تیر کړه د حج هغه عظیم ورځم تیر کړه الله پاک به زب خلوم او انسان په گردونو باندې ډیر گرجند وي خو دغه انسان د ګناهونو نه پاک شوی وي لکه څنګه ما تاسو ته حدیث پاک په مخ کې د مکه وړاندې کو نو غرض دا رب العالمین فرمایي چې کله د عرفات نه انسان مزدلفه طرف ته راځي نو په دې دوران کې د الله پاک ذکر کول پکار دي او دوستانو دا چې کوم الفاظ بعضې اوقات زوایم د هغې چې کوم احساسات دي او د انسان چې کوم جذبات وي او د انسان چې کوم زړه کې کوم مینه محبت وي هغه په الفاظو کې نه بیانیږي چې کوم مزد انسان عرفات کې وخت تیروي یا د عرفات نه مزدلفې ته راځي په دې وخت کې د انسان د زړه کم کیفیت وي کم محبت وي کم یو حالت وي دا په الفاظو کې بیانیږي نه د هغه چاته محسوس کیږي چې څوک تلی وي چې په دې وخت کې د رب العالمین ذکر څومره مزه کوي او زړه ته څومره سکون او قرار او ټکور ورته میلاوي یو ځان له کیفیت وي یو ځانګړی معنا لري یو ځانګړی مرتبه او رتبه لري ځکه رب العالمین فرمایي چې عرفات نه کله راځئ مزدلفې طرف ته نو مزدلفه کې به بیا تاسو په لاره کې هم ذکر وکړئ او مزدلفه کې هم ذکر وکړئ دوستانو دا ذکر الله پاک ولې بیان فرمایي بعضی خبرې خو وروسته آیات کې روانې دي خو دې کې زه تاسو ته یو عرض کوم اصل کې چې ستړي ستمانه انسان راشي د عرفات نه مزدلفې ته نو خلک ډېر زیات ستړي وي ټوله ورځ عرفات کې تېره کړې وي نو مزدلفې کې چې کله خلک راضي یا پلار باندې راضي نو مختلف قسمه خلکو سره ملاویږي خر یو بل سره انټروډکشن کوي ته څوک کې او د کم ځای نه راغلی وي خا خا او مو پیژندې فلان کې کواټ نه راغلی وي او ته کم ځای نه راغلی زه 400 نه راغلی یم څه کاروبار کوي ټول کاروبار او روزګار او کمه ورځ باندې راغلی او په څو ورځو بتی وم مکې معظمه کې څو تېرې کړې ورځې تېرې کړې او مدینې منورې کې به څو تېرې او څوک څوک در سره راغلی دي او پلار او مور ټول زامن د سو دي لورګانې د سو دي دا چې چا کړی وي دا ټولې خبرې به دوی ته مشاهده باندې په نظر باندې راځي چې دا ټولې خبرې انسان کوي رب العالمین فرمایي چې پرېږدې دا خبرې چې تا څو زامن دي او څو لورانې دي او څو د بچي د شته او نه د شته او څو ورځو له راغلی دا خبرې پرېږدې رب العالمین فرمایي فذکر الله دا الله پاک ذکر وکړئ دا خبرې بیا وروستم کیږي خو د مزدلفې دغه روانګي د عرفات نه مزدلفې ته دا به صرف او صرف په حج کې ده بیا به بار بار لاړ شي عرفات ته به هم لاړ شي حج نه وروستو مزدلفې ته به هم لاړ شي خو چې کومه ورځ باندې ته راځې حج کې هغه ورځ او هغه برکات بیا تا ته نه میلاویږي دغه شان دې رب العالمین فرمایي د ما ذکر وکړئ د ما یاد وکړئ او بیا چې کومه غټ اختر شپه وي او په مزدلفه کې انسان تیری بالکل چې کومې خیمې وي هغه هم په مینا کې پاتې شي مزدلفه کې خو خیمې هم نه وي بغیر د خیمو نه وچرته پروت انسان سادر چا ځان ته اچولی وي او څوک په خپلو پیزارې داسې ځان ته ایښوي او سر پې خودي څوک ودي څوک ذکر کوي څوک چرته ټولی ناسته څوک چرته ناسته هغه منظر چې دا د لیدو قابل دی نو ځکه رب العالمین ارشاد فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم لیس علیکم جناح نشته په تاسو باندې هیڅ گناه ان تبتغوا فضلا من ربکم که چېرې تاسو تلاش وکئ د رزق او د تجارت وغیرہ من ربکم جانب د رب دستاسو نه په دې کې هیڅ گناه نشته حج په ورځو کې کاروباری لین دین وغیرہ کول رزق تلاش کول د هیڅ گناه نشته دی فاذا افضتم من عرفات او چې کله تاسو واپسې کې راځئ د عرفات نه مزدلفې طرف ته فذکر الله د الله پاک ذکر وکئ عند المشعر الحرام په ځای د مشعر الحرام کې مشعر الحرام متعلق علما فرمایي چې دا ټول عرفات مزدلفه چې دا مشعر الحرام دی او دا په دې ځای کې ذکر کول پکار دی او څنګه ذکر وذکروه الله پاک یاد کئ خدای پاک یاد ډیره مزه کوي الله پاک ذکر په هغې وخت کې ډیره زیاته مزه کوي کما هداکم
لکه څنګه تاسو ته هدایت کړی دی همغه شان دی د الله پاک ذکر وکئ. کله د غفار په نوم باندې الله پاک ته یا غفارو یا غفارو، کله یا ستارو یا ستارو، کله یا کریمو، کله یا وکیلو، کله یا عزیزو، کله یا شهیدو، مختلف د الله پاک نومونه دي. کله د لا اله الا الله ذکر، کله د اشهد ان لا اله الا الله ذکر، کله سبحان ربی الاعلی ذکر، کله د سبحان ربی العظیم ذکر، وغیرہ وغیرہ. وان کنتم من قبله، وان کنتم من قبله، اگر چې تاسو د دین وړاندې وړاندې لمن الضالین، د گمراهانو نه وای. چونکه اصحاب کرامو چې کله دور د جهالت او ایمان نو راوړی، هغه وخت خو خلق سمره و هغه ګناګارو، خو وروستو رب العالمین احسان او فضل وکړو اصحاب کرامو باندې، حجونه یې پوکړل او رب العالمین اولا فضل او کرم نه ډیر وافر مقدار باندې برکات ورکړي. او بیا رب العالمین فرمایي ثم افیدو من حیث افاد الناس، اے خلق تاسو راکو شئ چې کوم ځای نه خلق راکوزیږي، واستغفر الله، او دا الله پاک نه بخښنه وغواړئ. اصل کې په دې آیات کې په مختصرو الفاظو کې عرض کومه، کم مالدار خلق بو، مالدار خلق دوستانو دا خبره واورئ، کم مالدار خلق بو، ابا با د عرفات په ځای باندې دوی به مزدلفه کې ناست و، او چې کوم غریبان کسانو هغه به په عرفات کې ناست و. نو دوی به دا سوچ کولو چې موږ د غریبانو سره عرفات کې نه کینو، موږ به مالداره یو، موږ لږ جدا ناسته پکار ده. نو دوی به مزدلفه په میدان کې کېناستل. رب العالمین فرمایل چې مالداری او غریبي په حج کې نشته. د حج احکام غریب او مالداره پر یو شان دي. غریب بمزی عرفات کی بکینی او مالدار بمزی عرفات کی بکینی. نزک اللہ پاک فرمائے چھے ثم افیدو، تاسو را واپس شئی، من حیث افاد الناس، چھے کم زین خلق را واپس کی گی راکو شئی، چھے کم زین خلق راکو زی گی، نو مالدار دم راکو شی دا عرفات نا مزدلفیتا، او غریبان دم راکو شی دا عرفات نا مزدلفیتا. نو پا دیکی دا رب العالمین یو پٹ پیغام دادے چھے پا عباداتو کی امیر و غریب نشتا. صف کے مخامخ صف کے محمود و عیاض دواړه ولاړ دي، مالدار او غریب به دواړه ولاړ وي، امیر او کبیر به دواړه ولاړ وي، په صف کې به سپین او تور دواړه ولاړ وي. دا د اسلام هغه امتیازي شان دی چې رب العالمین د اسلام واضح کړی دی، دا شان چې اسلام کې مساوات موجود دي، تمامو عباداتو کې مساوات موجود دي. ځکه رب العالمین فرمایي ثم افیدو من حیث افاد الناس، تاسو راکوشی چې کم زین خلق راکوزیگی، واستغفر الله، او الله پاک نه بخنو وړه غلطی مکوي، او چې کمې غلطیانې مکړي ده الله پاک نه بخنه پکار ده. ان الله غفور الرحیم، بشک الله پاک بخون کوي مهربانه دی. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وسلم علیه. یا رب العالمین د حج او د عمره ذکر شو، یا رب العالمین د قران کریم د آیاتونو په توفیل باندې زمون په ژوند کې بار بار د مقبول د حج او د عمره سعادتونه زمون نصیب فرمای. کم خلکو حجونه عمره کړی الله قبول و منظور کړي، چا نه دی کړی الله اسباب د خیر برابر کړي. یا رب العالمین مونږ ډیر ګناهګار یو، مونږ ډیر خطا کار یو، د پاک عمره او د پاک حج په توفیل باندې مونږ ګناهونه پاک فرمای. یا رب العالمین مبارک ورځ د یا الله د مبارک ورځ او د مبارک شپې خیرونه او برکتونه زمونږ نصیب فرمای. یا رب العالمین د دواړو جهان خوشاله زمونږ نصیب فرمای. څومره مسلمان وفات شوی دي سره زمونږ د والدې صاحبې، چا څومره حقداران وفات شوی دي، یا الله ټول مغفرت نصیب فرمای. دا ټول برکات زمونږ د استادانو، زمونږ د مشایخو، زمونږ د ملګرو، زمونږ د مور او د پلار برکات. یا الله چې څوک زمونږ حق لري په مونږ باندې حقداران دي، څوک وفات دي مغفرت نصیب کې، څوک ژوند دي یا الله برکات نصیب کې. یا رب العالمین مونږ نه داسې راضي شي چې بیا ناراض نشي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.